طالبانو څنګه ایران او پاکستان ورختا کړيدي د پاکستان او ایران اغړه اعلامیه افغانستان کې د تر هغه ورو ډلو فعالیت اندیښمن کړي يو ایران او پاکستان د یو سولایز متحد ملي حاکمیت لرونکې او خپلواک افغانستان په توګه د خپل گاونډي کې واده پرمختګ لپاره پر, پر خپلو جمنو یو زل بیا ټینګار وکړ خو په دې واده کې ترورستي سازمانونه د سیمهونی امنیت ته جدي ګواخ وبلل د ورخه وادونو په هغه غړه اعلان وکړي چې پاکستان ته د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسی د درې ورځېنی رسمي سفر پو پای کې پرون چهار شنبه د پاکستان د بهرنیو چار وزارت خبره کړې ویلې دي دی د تا په پام کې افغانستان کې موجودات تورېستی سازمانونه سیمایي ځاونړوال امنیت ته جدي ګواخړې دواړو لورو د ترهکرې پوړاندې د مبارزې او امنیت په برخه کې د همکارۍ پر زیاتوالي او د ترهکرې پر وړاندې یوې متحدې جبه ته د پراختیا ورکولو لپاره خپل چمتووالي بیا ټینګار وکړ کله ته په اعلان کې په مشخص ډول د هغو تر هغه وروسته ډلو چې په دوه وړو هوادونو په واینه په افغانستان کې حضور لري او د سیمه اونیړې امنیت ته غوښ بلل کیږي نمونه ندی اخستی خو اسلام اباد د تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پی ډلا د پاکستان امنیت او سبات ته د جدي غوښ بولی د غډاله چې د اسلام آباد په وینا پر افغانستان واکمنو طالبانو ورته پنا ورکړي او د افغانستان له خاورې په پا پاکستان کې بریدونه سره ترڅوي هغه ادعا چې طالبان یې پکله کرد करत کړي دا په افغانستان بلغاونډي ایران ابیا د اسلامي دولت ډلې د خراسانی څانګې له پلوه چې په افغانستان کې د طالبانو په څباندي دو نیم کلنه واکمنۍ کې د ډیرو خونړیو بریدونکو مسولیت اخیستای او هم دا رنګي په 13 جنوري مېش کې د ایران د قص زواکونو د قماندان قاسم سلیمانی د تلین په مراسمو کې د ځان وژن کو بریدونکو مسولیت اخیستای ډیراندې خللري